أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم عين سين قاف. د سورت نم سورةالشور دے او د مکی سورتونو سره تعلق دے. د نازلیدو په اعتبار سره د سورت نمبر 62 دے او نازل شوه دے پس د حامیم السجدنا رستو. او د ترتیب په اعتبار سره 42 نمبر سورت تے پس د حامیم السجدنا. وجہ تسمیہ آیات نمبر 37 کی موجودہ دا نو داغی پا مناسبت سره د سورت نامه کی خدا سورةالشور او دیتا وی تسمیہ دا اسم تسمیہ دا کل پا اسم دا یو جز سارا. ما آیات نمبر 37 یاد کا خو آیات نمبر 38 تے نو پاغی کی وجہ تسمیہ موجود دا نو داغی پا مناسبت سرا دا سورت نامی کی خدا سورةالشور. دا ما قبل سورت سرا پا گنو طریقو باندی ربطنو دی. پاغا ربطنو کی یو ربط دا دے ما قبل سورت چکمو حامیم السجدہ پاغی کی صفات دا قرآن کریم بیان شولو. نو اس پا دی سورةالشور کی صفات دا اہل کتاب بیانی. نو دا دی دا وجنا دا حامیم السجدہ نرستو سورةالشور راوڑ. دویم وجہ دادا مخ کی صورت کی زجرو پا اعراض کون کو دا قرآن باندے نو اس پا دی صورت کی امر کئی چے اے خلقو فیصلہ کوئی نو پا قرآن کوئی. نو دا دی دا وجنا ورپسی دا صورت راوڑ. دریم وجہ دادا مخ کی صورت کی ترغیب دعوت طرف تا نو اس پدی صورت کی چکم داعی دے داغا لس صفات ذکر کئی. نو ددید وجنا ورپسی دا صورت راوڑ. سلورم وجہ دادا چی مخ کی صورت ہم پا صداقت دا قرآنو نو پا دی صورت کی ہم صداقت دا قرآن بیانی. پینزم وجہ دادا چی پا مخ کی صورت کی دا سلورو شبہاتو جوابونو نو پا دی صورت کی دا دریو شبہاتو مزید جوابون دی. نو دا دی دا وجنا ورپسی دا صورت راوڑ. او شپگم وجہ دادا چی دا سورةالشور پا نازل دو کے دا حامیم السجدنا رستو نازل شوے دے نو پا ترتیب کی ہم دای رستو راوڑ. نور ہم بلا شیر ابتو ندی. دعوت صورت اگا جوابات دا شبہات ثلاثہ دعوت صورت دغد پاگے کی یو شبہ دادا
دا کما خبره چې ته کوي نو په دې کې ستا سره نور څوک ملګري نشته، ته یوازې. نو د هغې جواب کوي په آیات نمبر 3 کې. دویمه شبهه دا وه چې یاره دا عام کتابونه ستا خلاف دي. نو د هغې جواب کوي په آیات نمبر 10 کې. او دریمه شبهه دا وه چې دا عام مولیان ستا خلاف دي. نو د هغې جواب کوي په آیات نمبر 13 کې. نو دغه درې شبهات او د دې جوابونه دا د دې صورت دعوه ده. تقسیم د صورت په دریو بابونو باندې دی. اول باب آیات نمبر 1 نه تر 15 پوری، دویم باب تر آیات 16 نه تر 35 پوری، او دریم باب آیات 36 نه تر آخره پوری دی. دا درې بابونه دي. اول باب کې دو دعوی دي. یو دعوه دا ده چې دا دین د توحید د تمام انبیاء متفق دینو. دویمه دعوه دا ده چې دا شرک د باغیانو د طرف نه ایجاد شوی دی. بس بیا د 16 نه 35 پورې دویم باب دی. او پدې کې دو سوالونه داغه جواب، اثبات د قیامت، دلائل عقلیه، او دغه شانتی زجر په منکرینو باندې. دا دویم باب خلاصه ده. دریم باب خلاصه چې کم د 36 نه تر آخره پورې ده. نو پاغي کې امور ثلاثه ذکر کړي چې کم د پاره د دفع د عذاب دي، د پاره د دفع د عذاب، او لس صفات ذکر کړي، او صورت ختم کی په ترغیب ال القرآن باندې. دا د دریم باب خلاصه وا. امتیازات ګڼ امتیازات دي، خو یو څو پکې دا واوره چې یو دا صورت ممتاز دی په غدریو خاصو شبهاتو په جواباتو باندې. دا پاغه ممتاز دی. دا سینور پکې هم چې نظر دوړاو کې نو پریوانه امتیازات موجود دي. نو ان شاء الله چې کله من صورت تکمیل ته ورسو نو بیا بعضی امتیازات به ته ان شاء الله علاوه. نو داغه مختصره غوندې خلاصه دعوا او تقسیم د صورت ما بیان کړ. اوس دا اولنی آیتونه دي، د دې تعلق د حروف مقطعات سره دی. د دې په معنی باندې په مراد باندې یو الله خپويږي چې کومه معنی ده کم مراد دی نو زمنګ پاغي ایمان دی او منګه تصدیق کو. صحیح ده جی، زمنګ پاغي ایمان دی او منګ تصدیق کو. صحیح ده چې علماء خپل د طرف نه ایسه تعبیرات وغیرہ کړی دي، خو په اخره کې بیا په دې خبره یو شوی دی چې الله اعلم بمراده. الله خپو ده په معنا او مراد د دې باندې. نو موږ په شروع کې دا ویو چې یاره په دې باندې الله خپو ده. صحیح ده. ورپسې قرآن کریم دغه اول شبهه جواب کوي چې یاره په دې مسله کې تیوازي تاسو سره څوک نشته دی. نو دا غي جواب کوي چې دا درته چاوي چې زه پکې یوازې ما چې څومره حق پرستو هغه ټول په دې مسله کې ما سره متفق دي. او دا مسله صرف یوازې زمانہ بلکې چې څومره انبیاو دا ټولو متفقه مسله وا، دا ټولو متفقه مسله وا. نو ځکه قرآن کریم وایي کذالک یوحی الیک، دغه ارنګي وحی کوي تا تا، و الی الذین او آغا کسانو تا من قبلک چې مخکې استانه دي.
گورا یو ہی راوڑ پدی علماء خپوئیگی ایسی غد فعل مضارع راوڑا نو اشارہ ستا کئی دا اللہ کریم اغا عادت دائمہ مستمرت اشارہ کئی دا آگے تا اشارہ کئی نو زکائزے ہوئی قد آلیکا یوحی الیکا دارنگی وحی کئی تاتا وَإِلَى او آغا کسانوتا من قبلکا چی مکستانو اسما وَإِلَى الَّذِينَ سمانا اکڑا لفظی معنی میں اکڑا سیدہ جی خوزیم ددین خوندور معنی نکای چا غزیات خوندوری قد آلیکا دارنگی وحی کئی تاتا وَإِلَى الَّذِينَ او وحی با کولا آغا انبیاؤتا من قبلکا چی مکستانو دا وحی بہت اچھا کولا وی اللہ العزیز چی ذرا وردے الحکیم دا حکمتن او بادشاہ دے اللہ بورتا کولا آغا اللہ چی العزیز دے ذراور دے پا ہر چا باندے آغا اللہ چی الحکیم دے دا حکمتن او بادشاہ دے دا سب بادشاہ دے دا حکمتنو بادشاہ دے لہو ما فی السماوات یا خو اید یوہی الیک اسرو لگوا دا غیسر متعلق کا نو دا با تفصیل دا غیشی نو آئیزے و بیا کولو راو باسی سبا راو باسی کولو طالبات موجودی نو توجہ ساتا ہے اے لہو ما فی السماوات اے متعلق کا دا چا سرا یوہی الیک اسرا او دا تفصیل شو اے دا غید پارا نو کولو راو باسا اویا قول اویا ایدویتا لہو ما فی السماوات خاص اللہ لارا اختیار دے ما دا آغاس فی السماوات چی پا برع اسمانونو کی دی وما او دا آغاس فی الارض چی قطع پزمکوں کی دی خاص داغا پا اختیار کی سیدہ جی او کاندا سے نہ کہے نو چلو جملہ مستانفہ کا اے دا زان لا کلام شو غزان لا کلام شو العزیز الحکیم دا زان لا کلام شو اے لہو ما فی السماوات اے دا زان لا مستقل کلام کا دا زان لا مستقل کلامو گرزوا نمانوں کا لہو ما فی السماوات خاص دا اللہ پا اختیار کی دی ما آغاس فی السماوات چی پا برا اسمانونو کی دی وما فی الارض او آغاس چی قطع پزمکوں کی دی وہو العلی العظیم دا اللہ بالا بلندے العظیم او اچتی مرتبی والدے بالا بلند دا مخلوق دا سوچنا اچتی مرتبی والا سیدہ جی تکاد السماوات دو توجیحات تھی یا خوپا آیات کی اہمیت دا توحید در تبیانی اہمیت دا توحید نو چی دا توجی مراد اخلی نو بیا با معنی دا سے کہے تکاد السماوات قریب دا چی اسمانونا اچوئی دا صد وجینا لوجی دا خوف او دا حیبت دا رب العزتنا لکہ سنگا چی حدیث کی راضی کا نا چی دا اسمان دا اللہ دا یرینا اے سما کراچا کئی لکہ سنگا چی نوی زانگو جوڑا شوی کنا یا نوی کٹ جوڑ شوی نو دا غیر پاس چی سوکینی نو سما کراچا کئی کنا نو دا سی دا اسمان ندی دا اللہ دا خوف نا سما کراچا کئی او یقیناً دا سی یو زیپا کی نشتے چی دا ملائکو نا خالی دی سوک دا اللہ پا یرہ کے اے قیام کی اولاد دی سوک دا رکوع پا حالت کی اولاد دی سوک دا سجدے پا حالت کی دی سوک پا یو حالت کی سوک پا بل حالت کی تا اللہ اے دا توحید اہمیت وحدانیت تکاد السماوات قریب دا چی اسمانونا اچوئی لوجی دا خوف او دا حیبت دا باری تالانا من فوقہن دا پاس دا دوینا سیدہ جی یو انداز
دویم اندازو چې په آیات کی مذمت او قباحت د شرک بیانې، مذمت او قباحت د شرک بیانې چې دا شرک دومره لوی ګناه دی کنه چې د اسمانونو داسې چوي په دې باندې، لکه څنګه چې پښتانه وي الکه دومره دروغ مه وایه چې د اسمان را پریوزي مړه، څنګه چې پښتنو کې مشهوره ده کنه. نو په آیات کې قباحت اور مذمت د شرک دی چې دا څومره لوی ګناه ده، وا څومره لوی ګناه، معمولی ګناه نه دی، دا ډېر لوی ګناه دی. نو ځکه یې وایي تقعد السماوات قریب ده چې اسمانونه اوچوي من فوقهن د پاس د دوینا والملائکة، دا د یو سوال جواب دی. چې ته وایي دا شرک دومره لوی ګناه ده چې اسمان اوچوي، نو دا ګناه خو موجود دی، اسباب موجود دي، نو بیا اسمان ولې نه دی چاو دی؟ شرک خو شته که نه؟ ته وایي دا شرک لوی ګناه ده، دومره لوی ګناه چې اسمان اوچوي، نو اسباب موجود دی چې شرک دی، نو بیا د اسمان ولې نه دی چاو دی؟ نو د هغې جواب کوي چې او خرپاړو والملائکه، ملائک موجود دي، د الله حمد و ثنا بیانوي، د الله پاکی بیانوي، د هغوی د حمد و ثنا دا رکاوټ جوړ شوی دی، دا رکاوټ. نو دا د سوال جواب کی تا تا والملائکة او ملائکہ یسبحون پاکی بیانی بحمد ربهم او پستائنا دا رب اندی لگا دی ویستغفرون او بخن اغواری ویستغفرون او بخن اغواری لمن دا پارا دا آغانچا فی الارض چی پزمکا کی دی. نو اس کو پزمکا کی مشرک ہم دی، پزمکا کی کافر ہم دی، پزمکا کی بدعتے ہم دی، نو دلوم بخن اغواری. نوا سورت مومن ورطا متوجہ کا آیات نمبر 7 گورا زر شابہ تکڑا شا سورت مومن آیات نمبر 7 24واں سپارہ لغو نشاتا خالی راشے بس. الذين يعملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا بخن اچال غواری آمنوا چکم وی چی من اللہ منو. صحیح ده جی چې کوم وی منګه الله منو هغوی له بخنه غواړي. ښه دا ونه وایي چېرته جار چاله غواړي، نه مړه الا خبردار ان الله یقینا الله کریم هو الغفور الرحیم، هم دے دے بخن کے مہربانا والذین اتخذوا زجرا سدے زجرا چې موږ پښتو کې ورته زوره نه ویو، رټه نه ویو. صحیح ده جی والذین اتخذوا او آغا کسانا چینی ولیدی من دونه بغیر دا اللہ نا اولیاء نور مددگاران او یاد ساتا اللہ حفیظ علیہم، اللہ نگہبان دے پدوی باندے، اللہ ذمہوار دے پدوی باندے. وما انتا علیہم او نیت علیہم پدوی باندے بوکیل ذمہوار. اللہ خپل پیغمبر تو وما انتا نیت علیہم پدوی باندے بوکیل ذمہوار.
صحیح ده جی علماء کرام ہوئی کنا حفیظ علیہم ورقیبون علی اقوالہم و اعمالہم نگران دے پا وینا ددوی نگران دے پا اعمالوں ددوی باندی صحیح ده جی آو یا ساتا وقد آلکا او دغ آرنگی او حینا وحی کو منگا الیک آتا دا قرآن عربیہ پواضح جبان کی قرآنن اے لستل شوی کتاب قرآن تا قرآن هم زکوئی کنا چی لستل شوی دے او نور بیا خپل انداز باندے اچھے کلا علماء یا طلباء اغبیال تا تفسیر سڑے کئی صحیح ده جی او منگ پا شروع کی کڑو کتا استا یادی چی قرآن تا قرآن ولی ہوئی اگر دری وجوہات چی ما تا استا بیان کری او زمان دا اللہ نے یقین دے چی تاسو بیر کری یقین میں دے کنا نو زکاہی دے ہوئی عربیہ اے پواضح جبا کی لتنذرا علت دا سبیانی دا اوحینا علت حکمت دا نزول دا قرآن علت حکمت دا نزول دا قرآن ما صلی را لگل لے فقط دی ختمونولا دی رواجونولا نوے لتنذرا دیل آپارا چی اویرائیتا القرآن اصل دکلو صد مکہ دا کنا بالکل سینٹر دا دنیا دے بالکل سینٹر ورپسی ہوئی ومن حولا او چرچا پیرا دا دینا یعنی ٹولا دنیا وتنذرا او اویرا وآتا یوم الجمع دا غروز دا جمع کی دونا چاگا قیامت دے لا رعیب فی نشتد شک فی پاغی کی نشتد شک پاغی کی چاگا برازی خواہ فریق فی الجنہ یو ڈلبائی پا جنت کی وفریق فی السعیر او بلا ڈلبائی پا جہنم کی یو اللہ والا پبارک لازی واقعی اللہ والے او یقیناً دا اللہ والو من قدردانیو دا اللہ والو دشمنان توبہ بازا زان خراب ولی زمان سکار دے خو بارحال آگا نم زمان زین نوتے دے ناس تو خپا دے پریشان دے جاڑی چاورتے حضرت ولی پریشان ولی جاڑے ویزا پریشان غم و جڑا پا دی کم چی پتہ نہ لگی چیزا پا کم ڈالا کیما اے فی الجنہ او کنا فی السعیر او که ما تا لراولی توبو بازا ما تا خو ٹیکدارانیو خو بس منگ یو کنا مالکا تا تا سپتا خر پاڑو یا واقعی اللہ والی واقعی اللہ والی توبو باز نو زکایزے ہوئی وَلَهُ شَاءَ اللَّهُ داد یو سوال جواب کی چی ہدایت کامل موجود دیں او پیغمبر کامل موجود دیں نو بیادا خلق ایمان ولی نراوڑی دا قرآن گوندی ہدایت کتاب چی کامل کتاب دے دا محمد مصطفیٰ پا شانتی صلی اللہ علیہ وسلم کامل پیغمبر موجود دے بیا ایمان ولی نراوڑی مالک دا کار خدا اللہ دے دا کار دا چا دے دا اللہ دے او یاد ساتا کچری اللہ دا سی کولے نو اللہ پا دیوم قادرو چی دا ٹولی پا یو دین گرزولوے خود چی دا سی او نکڑا ولی زکا چاگا مقصد فوت کیگی اللہ تا دا زور زبردستی جبری ایمان قابل قبول نہ دے اللہ تا آغا ایمان قبول دے چی کم پا خوخ باندی او پر عذاب باندی چی کم پا خوخ او پر عذاب باندی نو زکایزے ہوئی وَلَهُ شَاءَ اللَّهُ او کا
خوخوی دا اللہ خامخا گرزولی باؤں دویہا امت واحد ٹولگے یو پدین یو باندی دا سی ولی انکڑا آغا صورت مائدہ تلارچ آغا صورت مائدہ تا ولیکن لیبلوکم اے مقصد پا کی امتحان دے مانا امتحان دے آغا طرف تلاشا ولیکن یدخلو من یشاؤں لیکن داخلی آغا انسوں کو یشاؤں چی اغواری فی رحمتی پر رحمت اخپل کی والظالمون او ظالمان چی دی ما لهم نشتد ادویلا من ولی ولا نصیر نسوک دوست او نسوک امدادی نسوک دوست او نسوک امدادی سوکم نشتے خواہ والظالمون اے ام اتخذوں اعادہ اکڑا دا غرنبنی رٹنی اگا دا رنبنی زجر اخ کا رنبنی اگا رٹنا نوا چتا مخ کیوں ویلا والذین اتخذوا من دونی دا غی دوبارہ اعادہ اکڑا دا سل پارا اے یو سو خبری پی نوری پیٹ کئی کمی کمی خبری اے یو خبرہ فاللہ هو الولی او دویم خبرہ وہو یحیی الموتا او دریم خبرہ وہو علا کل شیئن قدیر اے دا دے دا ترتب لپارا داگے اعادہ دوبارہ اکڑا داگے اعادہ دوبارہ اکڑا ام اتخذوا من دونی آیا انہی والدوی بغیر دا اللہ نا اولیاء نور مددگاران فاللہ پس اللہ چے دے هو الولی ہم دے دے مددگار ہم دے دے معاون ہم دے دے دوست اللہ ولی الذین آمنو اے درم سپارے تلارشا اے آیت کرسی چی ختم شی بیا چاگا دو قائدی بیانی او پاگا دو قائدو باندی دری واقعات فٹ کئی یاد دتا دا کنا چی اللہ دوست دا چا دے دا مومنانو دے اللہ دوست دا چا دے دا مومنانو اللہ اقبل دوستان دا شکوکونا دا شبہاتونا روباسی دا اطمینان پر ڈیرے کے نہیں او شیطان اے دا سرکش و خلقو اے دوست چی دے دا کافر و دوست چی دے اگر شیطان دے و سرکش خلق دی او دا شیطان او دا سرکش خلق اے دا اخپل مرگری دا یقین دا ڈیرائی نراو باسی دا شکوکو او دا شبہاتو پا ڈیرائی باندی نن باسی او بیا پا دی باندی دری واقعات راوڑی یو واقعات دا نمرود راوڑی چو گو رہے سنگے نمرود نے امرود جوڑ کو نمرود نا امرود ہی جوڑ کو او سنگ امرود چینجومان سمس خواہ چینجومان او دویم واقعہ دا عزیر راوڑا دریم واقعہ دا ابراہیم علیہ السلام راوڑا اگورا عزیر تا سنگ اللہ دا اطمینان پا ڈیرائی کے نو اگورا ابراہیم تا سنگ اللہ دا اطمینان پا ڈیرائی کے نو نو اللہ ولی اللذین آغا طرف تا اشارہ دا صحیح دا نو ما مانا چی دا دو سکڑا نو دا آغا زین میرا واغستا فاللہ هو الولی وہو یحیی الموتا او دا اللہ جوندی کئی جوندولا جوندی کئی یا دویم تاسوی پوم نشوئے وہو یحیی الموتا او دا اللہ جوندی کئی مڑولا وہو علی کل شیئن قدیر او دا اللہ پہاری اونشی باندی قدیر قدرت والا دے صدے جی قدرت والا وَمَخْتَلَفْتُمْ فِيهِ مِنْ شَيْءٍ یہ روی عام کتابون استا خلاف روان دی الکہ رازا غپرے گے دا کتاب اللہ تے اڑان دیکھو چکم خبر سما دا غب واخلو کگب پریدو رازا وے راچوت کا کتاب اللہ تے اڑان دیکھو چکم خبر دا کتاب اللہ برابر وا اغب واخلو نورو پریدو نو انشاءاللہ کہ اللہ جون راکڑی سبا چپز مکہ کی مومنانو تا ما سورت مومن راوالو
ده جی هغوی لپاره د بخښنې سوال کوي چې کوم ایمانداره دي ټولو له موږ ټول د بخښنې محتاج شو صحیح ده ټول ای زما صورت مومن راواړو چې دا بخښنه چې کوم ملائک غواړي دا مومنانو لپاره غواړي ای زه خوراله چې یاره چې کوم په ځمکه کې دي نو ما اعتراض ذکر که ستا خیال و چې یاره په دې ځمکه کې خو کافر هم دی مشرک هم دی نو آیا هغوی لپاره هم بخښنه غواړي وی نه بخښنه د هغه چا لپاره غواړي چې کوم مؤمنان دي چې کوم وی موږ الله منو صحیح ده جی الله رب العزت زمونږ دا درس په خپل دربار کې قبول او منظور کړي بالخصوص زما د مور او پلار لپاره زما د نیا نیکونو لپاره زمونږ د تمام اساتذه کرامو د شیوخو لپاره د تمام اهل حق علماو لپاره طلباو لپاره طالباتو لپاره ستاسو لپاره ستاسو د مور او پلار او د نیا نیکونو لپاره او د تمام عالم مسلمانانو لپاره زمونږ د پاره زمونږ د اهل و عیال د پاره زمونږ د وړو لپاره زمونږ د کور والو لپاره الله رب العزت ذریعہ د نجات ذریعہ د خلاصي او ذریعہ د بخانه وګرځي او چې څومره مسلمانان د دنیا نه رخصت شوي دي الله یې د ټولو بخښنه وکړي الله یې د ټولو بخښنه وکړي بیا خاص کر زمونږ غرور چې کم 13 ورځو کې وفات شوی د هغه لپاره دعا کوئ دغه شانتي د ګل بیر وارو د هغوی لپاره دعا کوئ او دغه شانتي زمونږ ښایسته عالم مولانا شفیق الرحمن صاحب ګړی والا د هغه لپاره دعا کوئ چې الله دې د هغوی هم بخښنه وکړي الله دې د هغوی هم درجات بلند کړي او الله دې د هغوی هم وړو له د زړه صبر ورکړي او چې څومره بیماره دي که په کورونو کې دي که په هسپتالونو کې دي الله دې ټولو له شفای کامله ورکړي الله دې ټولو له شفای کامله ورکړي بیا خاص کر زمونږ مصطفی مولوي صاحب د هغه لپاره دعا کوئ چې الله دې له شفای کامله ورکړي زمونږ نور علما ملګري دي چې هغوی کې څوک بیماری یا د هغوی په کورنو کې څوک بیماری یا په خویندرونو کې څوک بیماری یا په بچو کې څوک بیماری دغه شانتي حافظان دي قاریان دي هغه هم زمونږ ملګري دي زمونږ وروڼه دي که په هغوی کې څوک بیماری یا د هغوی په بچو کې څوک بیماری یا په خویندرونو کې څوک بیماری یا په عوام الناس وروڼو کې زمونږ یا زمونږ تورسرې خویندې میندې دي که په دوی کې څوک بیماری الله دې ټولو له شفای کامله او صحت کامله ورکړي او چې څومره پریشان حال دي دغه شانتي ګل به اطلاع راکړه زمونږ دلفتح ترو الله دې په عمر کې ول برکت واچي دا غوي خور واغه نن په وفات شوی ده او زمونږ د تر غالبا خواخي کی نو دا غوی لپاره هم دعا کوي چې الله پاک دې دا غویم بخنو کی الله پاک دې دا غویم درجات بلند کی او چې څومره بیا اولاد دي الله دې ټولو جوړې د اولاد د نعمت نډک کی الله زمونږ د ټولو ګناهونه معاف کی الله زمونږ د ټولو خاتمه په ایمان باندې نصیب کی او خاص کر په وخت په ځنکدن دا خیسته کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله الله زمونږ په جواب باندې جاری او ساری وساتي واخر دعوانا الحمدلله